ریحان سواتی صاحب له به حافظ الپورۍ صاحب په دې شعر باندې بلنه ورکړم چې باس په جاله کې چا نه دی پېژندلی باس په جاله کې چا نه دی پېژندلی او قدر نشته د حافظ په الپورۍ کې مهرباني ډېره زیاته د ټول نومه کې خو زه ډاکټر صاحب ته د عمرې په راتګ باندې هرکلی و هغو له مبارکي ورکوم او د ټولو ملګرو هم دا مننه کوم چې موږ په دې محفل کې ځای کړو د غزل یو څو شعرونه دي چې د ژوند د هرې سختې مرحلې نه چې راتېر شوم د ژوند د هرې سختې مرحلې نه چې راتېر شوم نو کاڼی رانه جوړ شو د لمبې نه چې راتېر شوم مهرباني د ژوند د هرې سختې مرحلې نه چې راتېر شوم نو کاڼی رانه جوړ شو د لمبې نه چې راتېر شوم او قدرت په داسې لویو ازمیښتونو کې راګیر کړم قدرت په داسې لویو ازمیښتونو کې راګیر کړم د وسپرونې نیوې د هغې نه چې راتېر شوم مهرباني قدرت په داسې لویو ازمیښتونو کې راګیر کړم د وسپرونې نیوې د هغې نه چې راتېر شوم او شپېلۍ د اسرافیل شوه راته هغه وخت کې یاده شپېلۍ د اسرافیل شوه راته هغه وخت کې یاده او شپونکي ستاسو چم کې د کوڅې نه چې راتېر شوم مهرباني او فرهاد غونته مې هسې 14 کاله غره کې تېر کړل فرهاد غونته مې هسې 14 کاله غره کې تېر کړل او شیرینه زما نه وه د قصې نه چې راتېر شوم مهرباني فرهاد غونته مې هسې 14 کاله غره کې تېر کړل او شیرینه زما نه وه د قصې نه چې راتېر شوم او سترګې مې رڼا شولې مکې پله چې لاړم سترګې مې رڼا شولې مکې پله چې لاړم او په زړه مې تیاره راغله د مکې نه چې راتېر شوم مهرباني او ریحانه ساه مې واخیستو د ژوند په دایره کې ریحانه ساه مې واخیستو د ژوند په دایره کې او د ډېرو تکلیفونو د ولقې نه چې راتېر شوم ډېره مهرباني ریحانه ساه مې واخیستو د ژوند په دایره کې د ډېرو تکلیفونو د ولقې نه چې راتېر شوم ډېره مهرباني مهرباني چې ځان کې مې د درد د تېرولو توان پیدا کړو چې ځان کې مې د درد د تېرولو توان پیدا کړو نو دنیا ته مې د مینې د ښودلو توان پیدا کړو او بچي مې هلته پرېښودل په مخه ترېنه راغلم بچي مې هلته پرېښودل په مخه ترېنه راغلم او دلې ما د رزق د ګټلو توان پیدا کړو مهرباني بچي مې هلته پرېښودل په مخه ترېنه راغلم او دلې ما د رزق د ګټلو توان پیدا کړو او خالق به د دې واړه کائنات نظام بدل کړي خالق به د دې واړه کائنات نظام بدل کړه او که مونږ ورته د سر د لګولو توان پیدا کړو مهرباني خالق به د دې واړه کائنات نظام بدل کړه او که مونږ ورته د سر د لګولو توان پیدا کړو او د رب سره مې ډېرې د الفت خبرې وکړې د رب سره مې ډېرې د الفت خبرې وکړه او فطرت سره پکې نور د عشق کولو توان پیدا کړو مهرباني د رب سره مې ډېرې د الفت خبرې وکړه او فطرت سره پکې نور د عشق کولو توان پیدا کړو او صادر به د امن د وطن په خاوره خور شي صادر به د امن د وطن په خاوره خور شي او بادشاه کوي والله د خورولو توان پیدا کړو مهرباني او ریحانه مرتبه د عاشقۍ به دې نصیب شي ریحانه مرتبه د عاشقۍ به دې نصیب شي او کزان کې د یار د ښکلولو توان پیدا کړو جی ډېره مهرباني ډېره مهرباني